بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ګرانو کتنکو منوالو خصوصی پرونه انوار د پښمنی کسته صبح خدمت کې حاضر یو علیکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ و علیکم السلام ورحمۃ اللہ څنګه له مفتی صاحب الحمدللہ خیر خیریت ته دلاده لوی کربه طبیعت مخده بهترین پور کې خیر خیریت ته اهل بیت خالي الله کرم دې بس اعتکاف دې رازو کله د پښمنینو دغه اعتکاف کې د عبادت هغه مرګري چون کې خو نو د اکثر جمعتونونو کې لایټونه انوي نو جمعات رونق ډیر خون کوي بلې اخریه اشراکه بالخصوص تاسو د تہجد ذکر خیر وکړو حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې تہجد مفرق دي حضور نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم به هم تہجد نه پره او حضور نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم علی به کلا په ولاړه تہجد نشو کولې بدن کمزور tie با وا طبیعت پی اجازهت نه ور کول نو بیا به پناست تہجد کول یعنی مطلب دا دی چې تہجد نبی کریم صلی الله علیه وسلم علی په سنتو کې داسې یو سنت دی چې همیشواله ور باندې کړل ری خوغو عزت مندو نن وسطا سو په خدمت کې خصوصي خبرونه انور د پښمنی کې په خصوصي او خاص موضوع باندې یقینا خوګه موضوع ده چرته چې مونږه په داغه موضوع باندې لب کوششې کړې ده خپل خيالاتو اظهار مو کړې ده مو حاضرینو کتون کو مونږه دادرا کړې ده مونږه حوصله افزایی کړې ده خوغو عزتمن دو هغه موضوع ده حقوق والدین جی دمو رپل حقوق خوغو عزتمن دو الله جل جلاله ہو. موږ او تاسو ته تا خوله خوله ریشتی راکړې دي چړتا رشتہ د پلار دا چړتا رشتہ د مور دا چړتا رشتہ د نيا او د نیکه دا د پلار طرف انياني ک دا مور دا طرف یا نيانیک چړتا رشتہ د ترور دا د پلار دا طرف ترورياني دا مور بيبي دا طرف ترورياني چړتا رشتہ د رونو او د خياند او چړتا خوګر رشتہ او د زله میوه هغه د اولاد پښکل کې دا چړتا رشتہ د اساتذې کرامو رشتہ او چرته رشتہ د پیر او مرشد رشتہ چې عظیم روحاني پښوایان دي قدم په قدم د مخلوق خدا راهنومای کوي بلکې د دې رشته یو خپل حسند دی کله زه وم نو دارشته چې کمدار کمکس رشتہ نه وی رشتہ دار نه وی نو, نو غبره دنیا کې ډیر زیات ځاندې تنها تنها او یوازې یوازې محسوسې نو خو ګو کوتون کول ډیر شو غټ اغه احساس سړی ته الکیږي چې کله د انسان سغم خادي پراشي نو په دې ګیډرینګ کې په دې اجتماع کې بیا د خپل پهلوانو په اجتماع سره پر غونډې دو سره د اغه مجلس رونق نور ډیر زیات شي نو دې وجیناتې څومره رښتې دي زمنګ په په دې خاندانی نظام که او بلکې خاص د مسلمانانو سره خاص زمنګه خاندانی نظام الحمدلله د مشرق طرف ته چې کوم دی او سپوري لا به حال له او برقرار ده د قصی د خپل رونو د رشتہدارانو د ترو ترونو د ترونو د ټولو سره زمنګه الحمدلله او مقصت تعلق ده چې ارکل سغم خادي شي ضرورت چې زمنګه ډونبې سترګه چې کوم دی نو خپل خاندان والتای د دین اندازې کېږي چې مطلب دا دی چې د خپل رشتہدارو سره حسني سلوک پکار دي او بل دا چې د رشتہدارو نه علاوه زمنګ بل سلوک پکار راتلو ولا هم نوي نو د دې اړیکو رسته خپل خپل قدر وی خپل خپل اهمیت وی چې څومره انسان د دغه رښتې د دغه حسني سلوک خیال ساتي او مغيمره بده په خپل جون کې هم خوشاله وي او چې څه قسم ضرورتي راځي نو دا اړتیا دار ورته د دا ټولو مخکي ولا مفتی صاحب تاسو ویلی چې راچا مور پلا رونه خویندنی نو غزان لې د دې مثال د مسافر ور دي کم چې زمونږ رونه دي خویندې دي او بار ملکونو کې دی یی باندې چې کله خطر راشي وړو کې کله غټ خطر ور باندې راشي یاداسي د زوی یاد لور سالګیره مو قرهشی منګنی مو قرهشی وا د مو قرهشی نو بیا احساس کیږي چې کاش زما مور دلته وې کاش زما رور دلته وې ما ما مې وې تر مې وې ترور یاني مې وې خو یاندمه وای چې ما سره پري خوشحالي کې شریک شي یو دا انسان فطرت دی کله چې انسان باندې خوشحالي راشي الله دې په موږ باندې کتهونکو بار بار خوشحالي راولي نو د دې دا غوړی چې زه را خوشحالي تقسیم کوم د دې وجنه د رشتہدارو د رشتہداري اهمیت الا واضح شي چې کله په انسان باندې س خوشحالي راشي دا چې وي د غم تپوس د اغه چانوکه یا د خوشحالي تپوس د اغه چانوکه چې د چا باندې نارضینې مثال په تور باندې نو د مسافر خبره تاسو وکړه اږي ته دا احساس په هر موخه باندې کیږي او ارزې کې چې کله خاندان کې چرته وادي او اغي د سې ټلیفون کې یاسه اغه وینم ته پوس کوي فلاني راغلي او فلاني راغلي واده څنګه او مطلب دا دی چې اغه الته ناس وي اغه تاغه احساس وي چیرې دا ټول خلک برا جمع شي او چې دلته کم کسان را جمع شي نو اغي هم په داسې موقع باندې هغه مسافر رو ورو خور یادې چیرې کاش چې اغي دلته وي نو دا ار رښت دا ري او دا ار رښت خپل خپل اهمیت دی بل بل هغران او کتن کو کم مسافر دی اغوی د خفقې گنا مون اغوی سره شریک یو اغوی منت په ځړ کې ډیر گراندی هغه عزتمن دو نن چې کما موجوده د مور او پلر حقوق مفتي صاحب د مور او پلر حقوق په ټول اجمال بیان کو ان شاء الله بیا به په تفصیل سره بیان کو هغه عزتمن دو د مور او پلر په حقوق کې ډیر حقوق دي تقریبا تقریبا سوارلس حقوق دي د وو حقوق تعلق د مور, مور او پلر د ژوند سره دي چې مور او پلر ژوند دي د وو حقوق تعلق هغه د مور او پلر د وفات نه بعد د مور او پلار په دی بچو با باندې دغه عزتمنډه ورنبنه حقدارې چې د ځړنا به مور او پلار احترام کې ریسپیکټ پکه د اوږې په خیال ساتي احترام اول دی چې دا چا پزړه کې د مور او پلار احترام وی دا د دوه د جنتی کې دلو علامت دی د ن مور او پلار بخښاله وي او دا یت ساتي خو ګو عزتمنډو چې احب العمل بعد الفرائض هغه خوشالي داخله ول د یو مسلمان پر زړګي دا مور او پلار زمون اوستا سده احترام حقدار دي دی دوم نمبر خوغو عزت مند او حسن سلوک او محبت او الفت هغه ته بدا احساس ورکه چې مورې زماتاسره مینه ده اے بابا جان زماته سره محبت ته الفت ته داسه اداګانبه کې داسې رویه به اختیارې کورتبا ساز او سامان روړي کله سب زیروړي کلا فروټ اوروړې کلا د مور او پلار د لپاره په زار وروړې چرته ګمنز وروړې چرته شرشمو تیل وروړې نو دغه ال الفت او د محبت اظهار به مور او پلار ته کې او مفتشيف د اظهار اسې ډیر والو ولسونه ښکاری خود دی اهمیت د مور پلار په ځل کې ډیر زیات وی چې سړې لکه یو وړو کې شان تکه د خوشبو بوتل یا د تیل وړو کې شان تکه یو شیشه غی تر وروړي نو اغي اغي ت ډېر زیات اهمیت ورکې حالانکه س دومره غټ شي نه دي او مفتي س به مور او پلار چې کله یو سټیج ته ورسي مطلب د یوه دی بوډا والد په طرف روان شي او زمونه پر خپل خپل او درېږي نو بیا د مور او پلار د بچینا تمکی بالکل همدا سره اولاد نه تمکیږي خو ګوښت مند دریم نمبر شریعت په دایره کې دنننه د مور او پلار اطاعت کول استالورم نمبر داغوی دا د دا احساناتو او د مهنتونو قدر کول پنځم نمبر داغوی دا د دا پاره داغوی دا د دا حاجات او د ضرورتو د پوره کولو برپور کوشش کول شپږم نمبر داغوی دا د دا عمره دراز د پاره دعاګانی کول او ویم نمبر کثرت زیارت یعنی سبابهګه دفتر تزی د دکان تزی او مموالیدینو ته حاضری پکاردا دعا سلام او د اغوینه دعا سره رخصت ایدل او چکالا کام کاج روزگار ناراشی عموم دوالدین او سلام او اغوینه دعا اغختل خو غیزتمن دو د انتقال نه با د مور او پر او حقوق په بچو باندې رنبنه دعا مغفرت دویم نمبر ایصال ثواب کول دریم نمبر کپا اووی باندې قرض وی او غیر دنیا نتی دغوی د قرض ادایګی څلورم نمبر دغوی او وصیت ا پورا کول پنجم نمبر دغوی رشتہدار او د دوست احباب او عزت کول احترام کول وغم نمبر داوی د دا اعزا اقارب او د دوستانو معاونت کول او عم نمبر وقتان فوقتن داوی دا د دا قبرونو زیارت کول دیر اجمالن د ورته ټول دا غو پرګرام خلاصه بیان کړل ماشاالله او مفتي صاحب ماتره خراج تحصیل پېښونکو کنه که دا زیروی له سمندر دی پکوزه کړبانو اومدهږي تررفته راتلم خو ما لیکلند کې اسانه اصطلاح اغه کله چې زمنګ دی یو ګنټي خبرې دی په سلور منټه کې وکړه دي <تصفح> نو ناظرینو ته دیر اسانه کړل دا, <تصفح> دا نقطه انسان سره هوغو کوونکو تاسو اوړي کوي نو سورلس حقوق یعنی و په ژوندانه باندې او و د مرګ نه پس نو کده چا فرصت کا والدين ژوندۍ نو هغه درای اتدائی او حقوق دا ادا کولای شي او پدې کې ایس قسمه یعنی سکه مې رانولي او که خدانه خاص تا د چا والدين نوي زکه چې د دنیا نه تک دا برحق دي نو که د چا ژوندين نوي یا پکه یو وفات شي نو د اغي اغه او حقوق چې کوم مفتي سي بیان کړه اغه پغي باندې عمل کې د شي دا ټوټل سورلس حقوق راځي اوس دا سورلس حقوق چې بیان شوي دي نو دا خو بالکل اجمال چ څنګه موږ وی چې په سلور منټه کې په درې منټه کې د غټول او شو پاري په دې څورلس حقوقو بارے کې يا په یو یو حق بارے کې قرآن مجيد سوي احاديث سوي نو هغه به مونږه تفصيل سره بیانو چې قرآن مجيد کې موږ د حقوقو تذکيره کوو نه ټولو نزيات چې سره غليدي د حقوق اللانه بعد او حقوق الیبات تذکيره غلینو په حقوق الیبات کې د ټولو نزيات بیا د والدینو او اول نمبر او اول نمبر دیو جنامهفتي سه په قرآن مجيد کې الله تعالی زه پزې فرمایي چې وبل والدين احسانه ماشا الله مفتي صاحب غره نو کتونکو خصوصی پرونه انور د پښمنی کې لنډې د می وخت شویلې لنډه د ما خپل لنډه رامینه باد م مستاسو خدمت کې حاضرې کو تاسو به من سرا اوسې لنډه د مین باد خو ګو عزتمنه مستاسو خدمت کې حاضر یو و بالوالدین احسان جی مفتي صاحب نور قرآن مجید کې چې د حقوق الانه باد د حقوق الیبات تذکر راغلي د نپای کې د ټولو نزیات بیا د والدین راغلي د والدین سره د سلوک د پاره یو لفظ استعمال کړي خو ګو کتونکو احسانن و بالوالدین احسانن چې والدین سره حسنه سلوک کوي نو یو خدای چې سړی خره وي یا خبرته او ساتي خو دا احسان چې کمندنو دا احسان لفظ زکه استعمال شوی دی چې خصو لوک په درجه اتم چې بالکل سومره د نکه دیشینو عقه سیوتد اغه خیال ساتي چې پاغي کې ایس قسمه کمه رانشی او چونکه والدین بیا ابتدا کې انسان چې کله ماشوم وي نو مکمل انحصار ساتي په خپل والدین وباني الله تعالی دا د فطرت یو نظام دی چې قدرتن چې کله د یو ماشوم او چی نو د مور پلار پرځ لکه الله تعالی دا غ ماشوم دومره مينه کیږي چې ماشوم ته څو غاړی نو مور پلار خه کوشش کوي بلکې خپل د کوشش نه زیات هغه د غي وسوي چیرې د ماشوم زړه ارزو د کوشش پورکم داسې والدين په دې دنیا کې کمز کم, کم منغ نه دی لیدلی او یقینا چې تاسو به هم نه لیدلی چې د هغه یو اس کیږي او خپل بچو باندې هغه س ظلم کوي یا د هغه ضرورت نه پورکې نو چون کې په ماشوموالی کې مکمل انحصار زمنګ په والدينو باندې او والدين هبر پور کوشش کوي چې په درجه اتم چې سمرداغینه کې دي شنو د خپل بچو هغه حق ادا کړي نو چې کله یو خاص عمر ته رسې نو اوس د اغه اغه بدلا ورکول دي ځکه چې والدين موږ سره احسان کړی دي په موږ باندې احسان کړی دي چې زمونږ دومره بهترین تربيت کړی دي نو اوس دغه د احسان بدلا احسان سره ورکول دي او دا د شریعت اصول هم دي اوس د احسان بدله احسان سره ورکولو سم مطلب د نو یو خبره دا زه هین کې کیدو خو کوتونکو چې د مور پلار حق په زندګۍ کې ادا کېدې نشي یعنی که انسان وای چې را ما د مور پلار ټول حق ادا کو نو ز دا ټول حقوق چې ماسره کوم ماشوم والی کې محنت کړو دا غه بدله او شوکهونه شول یو مختصره شانت کې واقعیا دا نبی له سلام لا یو صحابي راغې او دا غي مور ضعيفه نو کله چې حج درا وستنو په طواف دوران کې په اوګو باندې کې نولې او اوه چکرې پیوالې او کله پی کل چې دا طواف کیږي نو زائر خبره درشم ویډیو ډیر زیات او ډیر زیات تکلیف ویني انسان په خپل طواف نشي کولای ډیر په مشکل سره نو چې بیا ور سره سکه په اوګ باندې می خوچون کې د یو جذبه وا نو چې کله هغه والدې باندې طواف وکړو راغې نبی له سلام ته وو فرمایل چې یا رسول الله صلی الله علیه و سلم ما د مور هغه چې طواف می په وکړو اوس ما د مور هغه څخه حق ادا کغ نه چې ما شوموالې کې تربيت کړې اوس ما نبی له سلام مبارک وو فرمای چې صرف هغه د یو ګټ په چې تا دغه د سینې نسکلی د دغه حق دمه ادا کړي پد یو طواف معنی مطلب دا دی چې یو د یو ګټ په یو ذکر وکړو پهل حدیث مبارکه کې راغلي دی او د وکسمه الفاز جی دا دریشو جی چې حضور نبی کریم علی السلام او صحابی رسول ته فرمایل چې تا د مور د یو خندا بدله هم ادا نه دا خه جی کله چې بت مور ته مخا مخ شوي او مور به تا ته او خند شوي مسکی بشوا نو تا د اغیری مسکا بدلم ادا نو کو په بل حدیث کې دال پز راغلی دي کچره مور په طواف کې په وګو باندې اوږر زولا نو دومره وکړه چې کله ومر د تا کو شایدګي سره په فراخ دیلی سره په خنده پېښانې سره مخامخ شو نو هغه د یوي خنده پېښانې ایواز او بدله ادا کا سومره غټ هغه دغه نه چې لکه ثواب د کومور بیبي حق ډیر زیات دی ډیر زیات دی لکه چې سلور حق ای په سلور حقوقو کې د ریح حقوق د ریح سي هغه د مور بیبي دی 3/4 ته او یو هغه د والي سيبي حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ والہ علی وسلم لا صحابی رسول راغله حدیث الفاظ مختلف تھی غزبا غدوان حدیثوں نے یوزے کما نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام تے عرض کو قربان زما بچیمشتا زما خزمشتا رونم دی خیاندیم دی مور پلارم دی زیادہ حقدار د دا حسن سلوک سوک ته حضور نبی کریم علیہ السلام علی تو علی فرمایل ام کا ام کا ام کا, امو کا مور دستا مور دستا مور دستا او بیا ورته وی والسی بلار او بلار خور جنت منځنی دروازه ده بیا ورته وی خپل خور خور ستاله حسن سلوک حقدار ده دا. بیا ور ور ستاله حسن سلوک حقدار دي مطلب دي دا شو چې مور او بلار چې کله په دنیا کې ني دا, دا مور او بلار زه مشره خور او مشرور اونیسی سنگ چر مور خپل حقوق تی د غرنګي د مشرخور او د مشرور حقوق تی شکت. حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم هرې اړېش ته ډېر لوی اهمیت ورکړي او د مور او خپل د خوشحالي حواله سره د غوی د خیال ساتلو حواله سره حدیث مبارک دې چې څوک په داسې حالت کې صاحبا کی دیره مور او پلر په معاملات کې ادا الله تعالی اطاعت گزاري یعنی مطلب دا چې مور او پلرم خوشالي او الله پاکم ته خوشالي دي نو د خپل ځان لپاره جنت دو دروازې کوله سبحان الله او چې څوک په داسې حالت کې ماخام کی چې مور او پلر دده نه خفدي او الله پاکم ته خفدي نو د خپل ځان لپاره جهنم دو دروازې پرانیستل مطلب دا چې مور او پلر خوشالي د جنت دروازه ته کولې ودي کمورو <تصفح> پرلار ناراضي د جهنم دروازه درته کولې ودي د جنت بندي دي او بیا کمورو پرلار کی یو وفات شي نو جڑا کول لاهم سنت دیبا نهم روایت راغلي دي چې کلا د صحابو په دا ورکی مورو پرلار کی یو وفاتونو جڑا شو او دی ولې جاري ویزه ما د جنت یو دروازه بنده شو دېو جن حدی شریف مفهم دی مفتی صاحب چې د نبی رسول الله نه صحابه ته پوسو کوچې د والدینو بارکه نو نبی رسول الله دوه الفاظ استعمال کړل ورته فرمایل چې دا ست جنت هم دی او دوزخ هم دی <applause> <applause> نو صحابو ته پوسو کوچې د جنت خو سمجې راځي خود دې دوزخ څنګه دین خو کو کوونکو څنګه چې هغه الفاظ تشریح یا وکړه کم محدثین دي نو غي فرمایل چې د دې والدینو د دوانو یا کوم یو ژوند دی وی د یو سړی خدمت وکي نو دا په جنت ته دلیشي او کفرس کا د دواړه ژوند دی وی یا یو پکې ژوند دی وی او د اغې نافرمانی وشي او د اغې سې قسمه بدتمیزی ور سره وشي یا د اغې خبرې اون منه لې شي د اغې خدمت اون کړې شي چې کما حق هو چې څنګه د اغې حق ده نو د بیا ته دوزخ ته هم بوتلی شي دی و جنا خې اوږه د حدیث ته ادلته مختصر بیانوم بیا به د دمي وخر عزیز من سره نو نبی له سلام خیره کړی دی داسې کستا Allah. او سي فرمایلي دي وې چې د اغه کس دی ذلیل او خوار شي یو پیرو فرمایل بیا وای اغه قصدی ذلیل وخارشی بیا یې پرمایل وای چې اغه قصدی ذلیل وخارشی اوس نبی رسول سلام خو رحمته للعالمین دی د ټول امت لپاره او په ډیر کم مواقع کې موږ ته داسې روایت مرو چې نبی رسول سلام چا تخیری کړی دی ځکه چې رحمت راغله د ټولو لپاره د پکه اغه یو موقع ده نو صحابه ایران شوئ چې رحمت الله علیه العالمین او چرته داسې الفاظ مننه وريدي دومره سخت الفاظ د پیغمبر د خلینو چې نبی له سلام خیریو کې د غې د قبولیت بیا س اغه نشته شو با. او چرته نو نبی صحابته تاسو کو چې رسول الله الفاظ بیان کړ خو دا چا د لپاره نبی له سلام تو فرمایل چې اغه کس چې دغه والدینو کې دوانه یا په دوانه کې یو اغه ژوند دی او دې دوه خدمتونه کې چې د پیدا ځان جنت ته بونځي الله اکبر نو مطلب دا دی چې زلالت او خواري په دې دنیا کې منکتلې دي چې په دې دنیا کې اغه کس چې دغه د والدینو نافرمانوي نو اغه چرته خو رزو نه ویني وقته وقتی تور او تسړې لګوي چې را پیسې درا سره او مال اولاد ده او بس هرڅه خوشالي ده خو زیات ټیم لپاره دغه د ژوند کې اسیم سکون نه وي او زیات ټیم لپاره سره دغه مال او اولاد هم غنی یو ک بیا فرصت کوي نو هغه د درسره په خیګړه ناراضی خوګو کتونکو ضروری نه چې یو کس سره ډیر پیسې وي یا ډیر اولاد وي نو بس د ډیر زیاد خوشاله ژوند کې تیرې ک اولاد زیاد تمې خوچه د مور پلار په خیګړه ناراضی د دغه اولاد نه بیا سره फायदा نشته دی نو چې نبی له سلام مرتبه وکړي نو په دنیا کې خو اسیم ذلیل او خار دی په اخرت کې و هم د دوزخ کې کم دی هغه ټکان نه وي ځکه چې د مور پلار خدمت یې نه دی وعليكم السلام ورحمۃ خیری کړی دی خو ګو عزتمندو مفتی صاحب ډیر خل خبره وکړي او حدیث مبارکنه مون او تاسو ته تا د میسج راکو چې دا مور او پلار خدمت باندې ځانونه جنت ته داخل کړي او په بدل او الفاظ سره مطلب داده کملور او کم زوي چې دا مور او پلار خدمت کړي هغه جنتي ده هغه بالله پاک په پا خپل پا فضل او کرم سره جنت ته داخلي بگو عزت مند ددا خبرم یات ساتي چې دمر اپلار د نفرماني سزا او د ظلم سزا الله پاک انسان تا په دنیا کې ورګی بعض ګناهونه دا داسې دي چې د هغه سزا الله پاک هم دنیا کې مورقي هم په آخرت کې پایې کې یو ګناه دمر لار نفرماني ده دویمه ګناه هغه ظلم دي زړه برابر ظلم دی وليني بگو عزت مندو تاسو خدمت کې دا خبره عرض کومه چې دا والیدینو خدمت یو وجوبي دي یو استحبابي دي یو ضروري دي واجب چې کله مور او پلار غریب وي بے وسه به یار او مددګاری هغه مالیلي حاصله کې به یار او مددګاری او کا هغه بدنيلي حاصله به یار او مددګاری د انسان په ژوندګي کې د دا عمر داسې یو سټیج راځي چکه اگر کې ا الإنسان چې کم لاسونه خپې دي هغه کمزوري شي